پروگرام کې هر کله قدرمنو غوتن کو دا پروگرام درما او اخري برخه په دې برخه کې بزو ضلع مردان تر رفتار ضلع مردان تحصیل رستم بخشالی نومې د علاقات دا دغه ځای ولس هم بیا بیا مطالبه کوله مونږ ته کالز کړی دي او مونږ سره چې دی رابطه کړی دي چې زمونږ په دې علاقه باندې تاسو خصوصي چې دا رپورت جوړ کړو زمونږ دا مسلې زمونږ دا غږ زمونږ دا اواز چې دغه حکومتي واکمنو ته ورسېږي مونږ سره نن د بخشالی نه خصوصي رپورت موجود دی لومبي دا رپورت ګورو نو بیا راځو په دې مسلو باندې خبرې ترې کوو بشخالی د تحصیل رستم په بونډری باندې یو زوړ او تاریخي کلی دی خو چې څومره دا کلی زوړ دی او تاریخي دی دومره دلته کې بنیادی سہولیات چې کوم دی د هغې نشتوالی دی د ټول نه غټه مسله دلته کې د سوی ګیس ته بازار چې کوم دی نو ډېر زیات تنګ دی د بجلی ستنې چې کوم دی د روډ په منځ کې لګېدلی دي بازار خو کلو شوی دی خو د هغې ستنو په وجه باندې د ټرپک مسلې دلته کې ډېرې دي دې نه علاوه د لارو کوسي مسلې هم دي روډونه هم خراب دي د دې ځای په مسلو باندې به د دې ځای ولس سره خبرې ترې کوو موږ سره اوسئ مین مسله چې خاص کر زمونږ د ګیس ته خاص کر سوی ګیس چې په دې وخت کې چې ګیس وي ګیس چې ګینو ډېر ضروري شی دی هغه پخوانی وخت تیر شوی دی نو دا تقریبا هغه وخت کې چې ګینو د خانزاده خان وخت کې دلته کې دا چینج پیپ او چار انچ پیپ راغلی وو ډسټریبیوشن پیپ او اوس پورې چې ګین هغه کار چې ګین بشخالی کې ګیس تقریبا زما خالي 1% خلکو ته بسټاټي او دا 90% خلک چې ګینو دا چې ګین د ګیس نه محروم دي سونه بانډه جا چې موږ سره دي دا دربو کلی شو سیرې شوه ګلډېرې شو داسې چې ګینو جامره شوه داسې اصل شو داسې د خاموسا جګین اوس کوم بانډه جات دي نشک مرشک شو دا علاقې ټولې موسا جګین به ګیس نه محروم دي دغسې په کار د حکومت له دادي چې یاره جګین دا دونه اهمه مسله ده او دا کومه صدمه خالي جګین نه هم کاللی او په دې باندې جګین دغه شی دغسې پروت دی نو دا خاص کر مونږ د مجاهد خان عاطف خان نه جګم دا مطالبه کوو چې یاره دا هغې دي وخت کې حکومت واکداران دي او هغې جګین او حکومت کی دي چې یاره کم از کم د عوامو جګین دا مسائل حل کړي باقی زمونږ بازار کې خاص کر جګین اکثر د ټریفک جام دا مسله جوړي دا تاسو کو رېدل دغه بيټه دا ستنې جګم لګېدلې دي دا ټول جګین او اکروچمنټ له شوې دي او اکروچمنټ شوې دي دا ما خال لا 15 کال شو او دا ستنې جګین ټول لګېدلې ساسر پرود لپاس او آی اکروچ موږ ته پیدا نه کړل دکان نه خلکو قیمتي آبادی او جګین بازار کې جګین د کرون په جګین مګر خلکو ضایع شول او اګی دا اس کیس ما دا ملون شلو موعظه او دا کې موجود چې کوم دی لکه دغه پیدا چې کین علاقې ته منشول په کار دا حکومت له جګین داستنې کم از کم دا جګین سیټ کی بل زموږ دا سیورج دا نظام چې دی دا نالو دا کوم دی دا ډېر خراب دی نو دې باندې خاص کر موږ دا حکومت د جګین دا مطالبه کوو چې جګین او کوم مسلې دا موږ دا بارانونو چوج خاص کر دا وبو اکثر جګین ډبې او دخل کول نقصان کیږي خاص کر دا دی خو جنگي چم شو ماموتیانو مال شولا او داسې جګین دا مالی جی دا دی خو ته پرخیل شو دې ته زیاته خاص کر دا وبو محله باغوانان شو دې ته وبو ډېر زیاته مسله ده د سکیورج نظام چې زموږ دا ټیک نه دی دا په خوا چې موږ هغه وخت کې جګین او د پټه حکومت هغه دوران کې جګین سینټریشن سکیم منظور شوی دی او اوسه پورې موږ دا یې اس په پته پونو شو چې را سو او برخه لا دون بدوش فلا خو دا شیم تک تاس نه مس نه کیږي نو موږ د حکومتي خلکو ته مطالبه کوو چې پرخ خاص زموږ دا یو خدا دا ستنې دا پونو چې کوم لګي دا لري کړی شي بل د ګیس پر کار باندې ډیر توجه وکړ ځکه چې ملي جګین دا یو اهم مسله ده بل زموږ د بازار جګین او د خاص کر دې ستنو وجه ټریپک اهلکار جګین لګوي دا موږ چې ډیپیو سم نه وینا کړو وتا نو هغه غربان لم ډیر زیاده ګرانی ځکه چې دا مسله چې کین دومره یې چې دې باندې د بنیر دا دوه غټ ډیویژن دی او هغه لزلی دی په د بنیر غون ټریپک په دې باندې دی نو که تاسو وګورئ محمد دل کې چې کین اوس انټرچینج دل کې موږ سره سواد داخله کړ ټول دی په دې غاړه باندې دی نو دل کې غټ مسله موږ ته دا چې بشخالی دوه بیډ روډ باندې کار شروع دی په هیګي او دا هو یو خبره ده موږ د حکومت شکریا ده کوچ دا روډ په خي یو خو سټیپ دی خو دې کې داسې کار پکار چې دا دوه بیډ نه روډ را روان شوی دی نو یو شان دغه نه کم را روان شوی دوه بیډ نه او چې کله دلته بشخالی ته را ورسېدو بازار او د خلکو لږ لږ ځایونه یې دلته کې نو دلته کې دي زیات کو نو موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې څنګه بار نه را روان دي دکه شان یو کې او کم از کم دلته بشخالی د خلکو سره زیاتې کم از کم نه لري پکار او کار څنګه دی خو چې دلته کې هم دغه شان پوخ شي نو موږ په دې کې دغه ته مجاهد خان ته موینا کړی موږ به عاطف خان ته موینا کوو او چې څومره تر اوسه کوشش موږ به کوو چې لکه موږ ته انصاف ملو شي اوس موږ د حکومت نه دا ته دغه کوو مطالبه کوو چې انصاف دي وکړي او چې څنګه بره روډ هم دکه شان کم از کم پوخ کړي بس دا سکول دلته کې ګرز هاي سکول جوړ شو د پیپل پارټۍ په وخت کې
بیا چې کوم دی نو د عاطف خان په وخت کې هغه چې کوم دی اپګریډیشن وکړو او هایر سیکنډري کو خو چونکې د دې د لار چې کوم دی نو دا خرابه ده او دا کچه ده او په دې باندې عوامو ته ډېر زیات مشکلات دي او خاص کر په دې باندې چې کوم دی ماشومان زی راځي نو د درې پیرې په دې کې حادثه مو شوله او دې نالې ته چې کوم دی نو چنګچیانې ورپرېوتې په هغه کې ماشومان خوګم شوي سو سو پیرې دا مونږ چې کوم دی نو د افسران بالا یا د سیاسی خلکو په نوټس کې راوستله خو چې کوم دی نو په دې باندې څه عمل درآمد نه شو نو دا مونږ ریکویسټ کوو پر زور مطالبه کوو د دې عوامو له طرف نه چې یاره په دې باندې زر تر زر عمل درآمد وشي او دا سړک دې پوخ شي چې د عوامو دا مشکلات ختم شي آسان شي بل دویمه خبره په دې کې دا ده چې زمونږ په دې طرف باندې ګیس تیر شوی دی سوی ګیس بشخالی ته تللی دی سوال ډیر نه راغلی دی بشخالی ته تللی دی نو یې میرے پاس چې گزر کر میرے حال تک نه پوچا نو مونږ په لار کې پاتې شو بشخالی ته چې کوم دی لاړو نو په بشخالی کې هم پوره نه دی لګېدلی خو چونکې مونږ ته بیخي چې کوم دی نو یو کستم نه لګېدلی الان کې په نقشه کې چې کوم دی نو لکه دا موجود دی په نقشه کې راغلی دی اسړ بانډه جانزیب آباد او دربو کلی او داسې نور دا دیهات ورسره راغلي په نقشه کې موجود دی خو چونکې دلته کې یو کستم د ګیس سهولت نه دی ورکړی شوی نو دا مطالبه کوو چې یاره دا ګیس دا مسله زموږ حل شي او خصوصي طور د دې لارې حل غواړو چې دا زر تر زر وشي چونکه موسم هم خراب را روان دی سیلابی هم را روان دی دلته دا عراب هم دی چې دې دا پاټلین پخه شي او دا سړک هم پوخ شي کله چې زه خپله په دې باندې په اسکوټر باندې راځم نه دې موړو نه زه ځان بچ کوم دا ډېرې خطرناکې موړې دي دې کې خامخا اکسیډنټ کیږي ځکه چې ما خپله هغه دې کې کتلی چې یو بوډای وه یو نارینه یو زنانه وه هغه دواړه په دې دی کې دا پریوتي وه نو دا ډېر خطرناک ونده کې زه دی بیکاره زه دی د دې اډو څخه ګور نه کوي موږ وایو چې یاره دا سړک ټیک کړي شي دا سم شي ځکه چې دا نقصان دی او هر سړي ګاډي پیځي او مین روډ دی که نه دی غور په کار دی چې وشي دا ټول ناول خو مشرق ټی وی چې کوم دی ستاسو ډېره مهرباني چې تاسو رااله او زمونږ د اهم مسلې له چې کوم دی نو ځان مو راورسو ځکه چې دا مونږ ته دی کړي د زمونږ دوره غټه مسله ده چې روزانه په دې باندې څه نا څه حادثه کیږي که زه راته دا وایم چې په دې کې لکه یو زنانم پکې وفات شوې ده نو دا ما په خپل سترګو باندې دا لیدلی دي او د دې نه علاوه زه په خپل سی ان ډبلیو ته تللی ما په سیټیزن پورټل باندې د دې را کمپلین کړي دي ما یو ځای د دې نه دی پرېښودی ځکه چې هغه دونه خطرناک دی دونه چې هغې باندې سړی ځي په موټر سایکل نو عمر غورځېږي که خو د دې حل زمونږ حکومت هم چې کوم دی اوده دی هغه هم په دې باره کې څه سوچ نه کوي یا موږ د دې دپاره اوس اخري او دا پلیننګ کړی دی چې موږ روډ بلاک کوو دای وجه دا زمونږ ستړي شو زمونږ د کلي د خلکو په هر طریقه باندې خو زمونږ چې کوم دی دغه مسلې د حل کولو څوک هم نشته په دې دونه ټرافیک دی دغه ځای کې موټر وې ده په دې باندې چې کوم دی نو لکه مطلب بنیر دی په دې سواک دی په دې دا ټوله علاقه ده خو څوک هم دا مسله چې کوم دی زمونږ حل کوي نه زمونږ د حکومت نه چې کوم دی نو دا اپیل دی چې مهرباني وکړي زمونږ دا مسله سیریس واخلې او که نه لې نو موږ به روډ بلاک کوو په دې کې زه ګورم ډي سي تم دلی ما په دې کې ما اپلیکیشن لیکلي دي ثبوت پروت دی ڈی سی سرم دا چکم دے پروتی سی این ڈبلیو سرا ارتیا سرا خود دے چا حل ندی رو باسلے اخیری حل بردی دائی چی مونگا بیا روڈ بلاک کوا دا دا خبر کوما چی زمونگا دا دی کلی کی پا دی روڈ باندے داستنے چی کمی دینو سڑک پا منس کے راگے سڑک پلن کلے دے دکانونا او کورونا غر کلل او ستنے ترو سپوری پا منس کی ولالی دے اکا دا ٹرپک دا جام کے دو مسئلہ ترو سپوری دا نو دی حکومت نمونگا دا مطالبہ کو چې د خدای د رسول لپاره دی وچې او دا ستنې لیدر کی او په دې ستنو باندې زاړه تارونه تر اوسه پورې دا انګریزانو د وخت تارونه دي بیا چا بدل کړي نه دي مکه تارونه دي نو دا دی بدل کی او دا موجوده ستنې چې کم دي نو دا د سړک د من د لرې کړي شي ځکه چې دا ټرپک دا ډېره غټه مسله ده په بشخالی کې نو دغه خبرې دي نور هم که څه کارونه مارونه نو حکومت ته پکار دي چې وکړي دغه زوړ نه زوړ کلی دی او تاریخي کلی دی د دې دا الکانو دا مشکلات دي او هغه دا دی چې په کوڅو کې او په دیرو کې چې کوم دی نو هغه کرکټ کیږي سر ګراؤنډ نشته علاوه د دې نه چې کوم دی نو نور داسې فیسلټیز نشته دلته کې چې دا ماشومان چې کوم دی په هغه کې اخته شي او د نورو غلطو کارونو نه نشو تماشو د نورو هغه نه چې کوم دی هغه یو طرف ته بچ شي په دې سیزونو باندې یقینا حکومت سره چې کوم دی نو دا وسایل مهیا کول د دې ذمہواري ده هو شو دی ځکه چې آبادي هم ډېره ده گیر چاپیره علاقې هم پیډېرې دي خو نه ګراؤنډ شته نه نو نور داسې د سیر سپاټې یا د غزې شته
دا بنیادی مشکلات تھی دا حکومت تخواست تھے جدید پر سلسلہ پانے غور کی اور ذر تر ذرا چکم نے دیس سلسلہ کے پیش رفت کی علاوہ دین کلی نور راج مسائل دی سوئی گیس راغلے دے اور نیم و خلق دشتہ نیم و دنشتہ اور زمانے نہ چکم نے دے دا کاغذی کاروائی پیسے اور عرص چکم نے شیوی دی حکومت پابندی لگولا نو نو دا سے حالت تے چھے ڈیر خلق سے کم دے نہ غلط دے سیزن محروم دے خواہ خواہ کے قرون کشتا چا مخملا زا او چا شفا رسونا او چا حکومت سرا افیلیشن ہو ناغی دو لگے دا اور عام خلق سے کم دے ناغی نہ محروم دے زم حکومت دام خواست کوما چا دے سوئی گیس پر سلسلہ کے چا کم دا مونا مشکلات تھی دا دے مدزر سر خلقی زکا چا دلتا کی دا خشاک او دا غٹ مسئلی دی او خلق زی او مطلب دے مہنگائی دے رضیاتا دا نو آگا افورڈ کولی نشی بلیو دا خلق اونے کٹ کئی پدی سلسلہ کے نو امید لرم چ حکومت پ پتہ اس سلسلہ کے فیصلہ تو کی ٹورنامنٹ سٹارٹ کرے دے آگا ٹورنامنٹ من بل کالم چلو لے دے او سکل م بیا سٹارٹ کرے دے او من تدل تک دا گراؤنڈ ریلوے مسئلہ دا حکومت من سره دا وعده کړو چې تاسو موږ دلته کې سر ترتیب سیټ کو او دا غي باره کې موږ تاسو لا نه ملو شي نو موږ حکومت ته دا یو خواست کو چې موږ لپاره دلته کې یو خپل غونډه ګراوند راته راکړي ځکه چې دلته کې د کلاریانو ته دغه ډېر تکلیف دی او دا نیو جنریشن ته پکا دی چې دی په دې لب مبو کې سٹارټ شي نو دی په دې غلطو د دې نشو مشو نه دغه شي مطلب یو طرف ته بشی کنه نو موږ حکومت ته دا خواست کو چې موږ دلته کې خامخا د یو ګراوند تنظیم وکړي کټون کو تاسو د بشغالی د ولس څخه کم مسلې وي کم پریادو هغه تاسو وره دو دوی د صوبایي حکومت او خصوصا د صوبایي وزیر خوراک عاطف خان نه او د غشان د قومی اسمبلی ممبر مجاہد خان نه کلک غوښتنه کوي چې دې اړخ ته خپل نظر راوګرځي د بشغالی چې کوم مسلې دي هغه زر تر زر ختم کړي چې د ولس ژوند اسان شي جی قدر منو گدن کو رپورٹ تاسو کتو د ضلع مردان تحصیل رستم بخشالی علاقہ وا دغه علاقہ هم تاریخی علاقہ دا خدا بده مرغا د سوی گیس غندې د بنیادی سہولت نه دغه علاقہ شدا هغه محروم ده د دین علاوه د سوات ایکسپریس وے باندې کوم پولونه دی هغه هم د کندراتو منظر چې دی هغه پیش کی دغه بازار چې دی د بخشالی بازار هغه هم د تجاوزات لوجه د ټریفیک جام ښکار دی د ټریفیک نظام دغه سینې دی ور سره د سړک چې کوم کندې کپر سړک ته هغه لوجه هم په بازار کې د ټریفیک لوی ستونزه چې دا هغه جوړ شي دغه یو وړه علاقہ ده خو زمونږه د پروګرام چونګي مقصد هم دغه دی چې تاسو هغه علاقې د هغه ولس غږ د هغه ولس اواز دي هغه راولاندې کو د کومو غږ چې د دینه وړاندې د حکومتي واکمنو ته نه دی رسیدلې د غیوانونو کې د خلکو اواز دي هغه نه اورېدې کېدو د پروګرام تاسو غږ په ذریعہ د خلک چې دي هغه خپل اواز خپل غږ چې دي د حکومتي واکمنو ته رسولي شي او د پروګرام مقصد هم دغه دی نن چې کوم زمونږ د بخشالي د پروګرام دی دا په خصوصي توګه باندې د خلکو چې کوم اواز دي مونږ ته میسیجونه کړي او مونږ سره چې دي رابطه کړي چې بخشالی مسلې چې دی هغه راوړاندې کړي دغه مسلې مونږ نن حکومت ته وړاندې کړې امید لرو چې دغه حکومتي چارواکي ستاسو چې کوم منتخب غړي دي کوم ځلې تنظیم ده د کومو په وس کې چې کومې مسلې حل کول دي نو په کار د چې هغوی د کومو ذمہواري ده نو دغه مسلې چې دي زر تر زر حل کړي چې ورسره ستاسو مشکلات چې دي هغه آسان شي قدرمن ګدون کو نن زموږ د پروګرام په لومبه برخه کې مونږه د ضلع مومن تحصیل صافي د هسپتالونو او د ورسره د تعلیمي ادارو او سکولونو احوال چې دی هغه تاسو کتلو دا غزه د ولس خبرې مونږ واورید طالب علمانو او استادانو ګیلې مانې هم تاسو د حکومت نه واورید دغه اواز چې دی هغه مونږ وړاندې کو د حکومتي واکمن پورې مو ورورسو کدون د پروګرام په دویم برخه کې مونږ د کوهارت ولس چې د هغوی د سوی گیس چې کومه مسله ده چې درې پیرې ابتدا شوې ده خو تر اوسه پورې په دغه باندې کار نه دی شروع شوی نو دغه مسله چې دا هغه موږ راوړاندې کړو دغه حکومتي محکمې ته یو ځل بیا چې دی هغه پیش کړه چې تاسو درې ځله خو ابتدا کړی دی خو په څلورم ځل باندې هم ابتدا ورته وکړي او دغه کار چې دی دا ورته زر تر زره برابر کړي قدرمنو د پروګرام درېمه او آخري برخه کې مونږ د ضلع مردان تحصیل رستم بخشالی علاقې د ولس غږ د هغوی آواز راوړاندې کړو دغه بازار چې دی په هغه کې سړکونه یو خوا خراب دي نو ورسره د سوی گیس مسله چې د هغې هم د ولس ژوند چې دی هغه ګران کړی دی ورسره په بازار کې د ټریفیک جام د تجاوزاتو چې مسله ده هغه هم حل طلب ده قدرمن ګدونکو امید لرو چې دغه پروګرام به ستاسو خوښي د بل پروګرام پورې خپل کوربه عدنان خان خټک ته اجازه ورکړي د لوی الله پامان.